أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نو بس دسي چال شو چي دوي ميا روخ دو سبزي مي بزي مي اوكا ودرا اجي بزر مي ديري خبر دي خو سوائل نشي مي شي كاو مي وين بي بودر باغاشي خطو بشي خبر خبر ما بيدر خطو شي اجي سي دغدي واټه باب کې وای امنا او پزړه خو مډې سدي خو بچ نه یلی نه شنو سو وو خبره دی ولایت ته نو سو وو خبره دی ولایت ته نو سو وو هرا انکل تبي ما په وخت ختم شو اوس نه دا ویل ختم اوس پنه نشي سو ولای او ته و بیا کنه چې دیدن مې ستا باندې مې نورې باندې مې نورې او په ولایت کې سبانه کوم ودرې ما ماشاء الله الله زړه دې دې نو زړه دې دا ودرې دا دې چې مشه د خبره منډه ما وای په کلی کې نن سبا کرکټ مشهور شوی دی مشر دی کبڈی کا دی کستر دی کرکټ مشهور دی دغه څه کورس ګور نه کوي دغه څنګه چل شو دی غلطی نہ مفت ملو سو کور نہ دیو تک کور کے پوگل دادا ایمو سے دی مور دو دا بالکل مو سے میو بیلی جی تبا اوری جی کور کے اولو خا یاتونا یاتو بجو نہ ترستو ضرور خبر ا رہا ہے او دے اینی وے گپ گپ بھی کوئی موی ترپنا ایوری باڈی سوک چی دی تولو تا داو سم کہ مس خبر سو خبر شوی یا نا نا اج خندو کو گپ لو گپ تولو تا داو سالو قبول منظور کے او چھتا پکٹے داو سالو علی خان ہاں مانی ما اکس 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 خبر اورا حاجی یا مدرسے موتر وہ سے ہوتا پا اجرا کی بالکل اٹھا پہ موشی کوی بالکل او لو بیم پیزا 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 سو روپیہ دے ویر ویر آمی ہوتا ویر کہ موزا خی غیر بارون دیزا سب ہو گئی کلا کلا خوب ہو گئی گئی انگل اکسا گیس خبری اندیس ہوئیزا اکسا حمید ہوئیز اکسا حمید اکسا کمی سائی is he ashamed he is what's happening here whose shop is this محبت خبروں حجی سید رحمان حجی عثمانی صاحب چوم اچھو جگہ چاہو چھ بار رہو تھا دغ ونڈ تیری جی دو دن مجھے پارتے نو بس نبی تو خبر نہ صاف ولاد کے وہ دے تو فل جم دل رہی اور یو بل سمینا محبت کے بس چمون سکیدہ چھ مجھ سے یہ رشی تو موترا بتا فل دس لگا رہی